بخار شدم امی یک دو خاون تمی په غصه شوم ولارمه د هغه لاسه می تریاک واخیستل یو دود می وڅ کول کته هم هغه خوشاله کیدو نو هم دا سمې ادامه ورکړه ورو ورو تر څو چې زه هم روغ دي شوم دو ماشومان لرم مې لیدل چې زما او د ماشومان ژوند خرابېږي د هغوی په خاطر مې ځان دغه روغتون ته راورسولو خاون مې په یو بل روغتون کې بستر کړ او زه دلته بستری شوم خودم هم بستر هستم غالی می اوبدلی، خیاطی می کوله او ځینی وخت خاون می کار کولو بیا مواد اخیستل او مونږ بچ کول د موادو پیدا کول ډیر سخت کار دی مخصوصا د یوې ښځې لپاره خانه را سیاسره خیلی سخت است میرم در خانگه که ما گل و گلزارم دا ځل زم خپل کور ته ګل و ګلزار کومی خپل ژوند بیرته له سره پیلوم بیا هیڅ کله هم نشي نه کوم زما پیغام خزو لپاره دادی چې نشو خواته هیڅ ولاړ نشي نارینه خو نارینه دی هغوی چې څه کوي ښځې باید ونه کړي خپل کور او ماشومانو ته دې پام وکړي متوجه اولادایشان ماشه